ګران کتونکو زه یم ستاسو کوربال یو تیار میدان پروګرام خیبر نیوز او نن راغلی یو مردان ته. په مردان کې انټر یونیورسټي کم کې چې 22 یونیورسټیانې او خیبر پښتونخوا ډایرکټریټ اف سپورټس په لومبي ځل باندې چې د انټر یونیورسټي ټورنمنټ ارګنایز کړی دی چې نن پکې عبدالولي خان یونیورسټي مردان او ګومل یونیورسټي چې د هغې په منځ کې چې د میچ فاینل میچ دی او زبردست ټاکرې مقابلې چې دي دلته کې شروع دي. په لومبي ځل باندې خیبر پښتونخوا ډایرکټریټ اف سپورټ چې دی دا یو نوې آیډیا مخکې ته اپلوډ کړه چې هغه یونیورسټیانې کم ماشومان چې دي کال سر چې دی په لیب کې ناست وي، په کلاس روم کې ناست وي، په سټډي کې مصروفه وي، هغې له موقع ورکړي چې هغې ګراونډونو ته راشي او هغې په ایکشن او ریاکشن کې چې په دې کې شپږ ګیمونه چې وو نو هغې درې پکې د فیمیل او درې پکې د میل وو. د فیمیل چې دی والیبال چې دی نو هغه عبدالولي خان یونیورسټي ګټلی دی. د سره سره چې دی شهید بېنظیر بټو ومن یونیورسټي چې دی د کرکټ فاینل ګټلی دی او هغې نه علاوه چې دی اسلامیه کالج چې دی نو هغه د والیبال فاینل ګټلی دی. نن چې دی د کرکټ فاینل دی، دې نه پس چې دی د فوټبال فاینل دی. کوشش به کوو چې فوټبال ته هم ځان ورسوو ځکه چې دا یو ښه ایونټ دی. هغه یونیورسټیانو ته هم موقع ملو شوه، دغه یونیورسټیانو ماشومانو ته هم موقع ملو شوه څوک چې په لومبي ځل باندې د انټر یونیورسټي ټورنمنټ کې حصه اخیستې ده. کوشش به کوو چې هغه ټولو خلکو سره خبرې وکړو څوک چې په دې کې انوالو دي چې آیا دا ټورنمنټ ته هغوی په کم نظر ګوري. دا بار بار په کار دی کو نه دا ټورنمنټ چې دی بس اخري سلګی. کوشش به کوو چې ټولو سره خبرې اترې وکړو. موږ سره زمونږ چې دی د پېښور د کرکټ جان کم چې یو کومنټیټر دی، یو پروموټر دی، خپل کلب چلی، یو خاص کر فوکس چې دی هغه په کرکټ دی، په خپله باندې هم کرکټر پاتې شوی دی. یو زبردست کومنټیټر عمران را سره ولاړ. عمران السلام علیکم. وعلیکم السلام. علي بھائی څنګه ښه؟ عمران بھائی بالکل ایونټ راته سمرایز کې چې یو زبردست ایونټ ډایرکټریټ اف سپورټس خیبر پښتونخوا سپورټس منسټر راتب خان، ډي جي سپورټس خالد خان اور بیا جمشید بلوچ، جعفر شاه صاحب یو زبردست ایونټ نن هغې فاینل دی. تا چونکې کرکټ چې دی بالکل د نږدې نه ټول میچونه وکتل، د ټیلنټ په هکله د دې ایونټ په هکله عمران ماته څه وایي نن؟ علي بھائی ټول نه پهله خو زه ستاسو د ای وي ټي خیبر ډېر مشکور یم چې هغوی دلته راغلل او د مردان په دې سیمه باندې تاسو ګورئ دوه هغه ټیمونه چې بالکل دی دوه هغه ټیمونو ته ماتې ورکړې ده چې کم د دې ټورنمنټ فیورټ ټیمونه وو. څنګه چې تاسو ویلې چې په دې ټورنمنټ کې به تاسو ډېر داسې ټیمونه کتلي چې هغه د دې ټورنمنټ فیورټ وو. زه به ټول نه پهله د اسلامیه کالج ذکر وکړم چې اسلامیه کالج ټیم چې دی هغه د دې ټورنمنټ منګه شروع نه وي چې هغه به فاینل کوي، خو چونکې ویدر داسې او بیا باران وشو، بیا د هغې نه پس هغه کنډیشنز داسې وو چې هغه سوټ کول نه پلیئرز ته. خو همیشه موږ کتلي چې په داسې قسم کې ایونټونو کې همیشه ښه ټیمونه چې دی هغه سفر کېږي، خو چونکې دا پارټ اف گیم دی او بیا ستاسو هم دا یو ویژن و چې یاره دا ایونټ کامیاب شي، سکسیس شي، چې خلکو ته یو ښه میسیج د دې نه لاړ شي. خو زه دا ووایم چې ډایرکټریټ اف سپورټس او بیا ستاسو غوندې ملګري چې هغه راغلل او د سپورټس د پروموشن دپاره دا یو ډېر زم د خیبر پښتونخوا نه بلکې د پاکستان په هسټري کې فرسټ ټایم چې دی نو د یو سپورټس اداره چې دا داسې قسمه ایونټونه کوي. همیشه موږ کتلي کې ایچ اس سی کوي او بیا داسې چې دی نو نورې ادارې غواړي چې هغې خپل منځ کې ایونټ وکړي. خو د دې ایونټ ټولو نه غټه خبره دا ده جي څنګه تاسو علي بھائی اوپننګ سیرمني وکته، آوټسټینډنګ او ډېر ښه فنکاران ښه خلک راغلل او نامور شخصیت چې کوم زموږ د خیبر پښتونخوا عاطف خان صاحب رالو، هغوی یو بل ته اعلان هم وکړو چې دا به انټر کالجز وي، بیا به انټر سکولز وي، دا یو سفر دی، دا به روان وي. نو زه علي بھائی دا بالکل دی کې ستاسو هم ډېر ایفرټس دي، ستاسو د ټیم، ستاسو د پروفیسرانو صاحبانو، خو زه ډي جي سپورټس او دا سپورټس ډپارټمنټ چې څومره ټیمز دی، جمشید بلوچ، جعفر شاه صاحب، میډم ایانا شو، شهریار شو، ارشاد صاحب شو، نور چې څونه عزیز الله صاحب شو، طارق صاحب، دا ټول هغه چې دا یو چین دی، دا ټول په یو پلیټفارم باندې دي، په یو پټلۍ باندې دي لګیا دي د سپورټس د پروموشن دپاره. هغوی چې دا کومې هلې ځلې کوي هغه تاسو وکتل، هغه که تاسو د کرکټ ایونټ وګورئ نو ډېر آوټسټینډنګ پلیران که هغه د اسلامیه کالج سره تعلق ساتي، که هغه اګریکلچر سره، هغه یا پېښور یونیورسټي سره، که هغه ګومل یونیورسټي، داسې باچا خان یونیورسټي او ډېرې داسې یونیورسټیانې ما وکته چې هغې کې ډېر ښه پلیران شته. خو چونکې څنګه موږ بار بار وایو چې دا هغه نالونه دي په دې باندې ګرد پروت دی، خو که دا موږ پالش کړو یا صفا کړو نو ډېر فیوچر دپاره موږ ته دې نه هم ډېر ښه پلیران میلاویږي. جي
عمران موږ به هر وخت چې دی دا یو خبره کوله چې ډایرکټریټ چې دی نو هغه محسوس ټورنمنټ ارګنایز کوي. زموږ او ستاسو هغه ویژن یا زموږ او ستاسو هغه کم خبرې چې وي یا کم په سینه کې یو درد لره ډایرکټریټ هغه چې دی هغه درد خپل درد وګڼو هغه بچي خپل بچي وګڼل او هغې لپاره یو ټورنمنټ ارګنایز کړ. کم کې چې څه ګڼې چې ایز ا سپورټ جرنالسټ او ایز ا سپورټ پروموټر موږ په هغه مقصد کې کامیاب شو. علي بھائی کډې نو کم از کم زما په حساب باندې 60% کامیابی مونږ ته ملاو شوی او دا 40% چې دنو دا به پکې خیر مونږ هم لګا افورټس کوو. مونږ ته هم پکاري ضروری نه چې مونږ یو ادارې ته کوته نیسو مونږ یو ادارې ته ګورو. مونږ بینګ خپل کسو ګورم زما په دې ټورنمنت کې دومره افورټس وو چې زما 100% کوشش وکړو چې ټایم کم نن تاسو ګوري کلوزینګ سیرمنی د نن په پیل ورځ دا میچز نه کېدل نو نن به دا فائنل میچ تاسو دلته نه کتو خو چې مونږ افورټس وکړو مهنت هم وکړو په پیل ورځ چې کم 11 میچز کولو هغه مونږه په خطر کې سره په ویل مینج باندې مونږه هغه کې سره امپایرز هم هیلپ وکړو په ګراوند سټاف هیلپ وکړو. زه د هر هغه ګراوند مین د هر هغه ګراوند سټاف ملګری خوشاله دغه شکریا ادا کوم چې کم مونږ سره په هغه ویدر کم باران شو پوسیبل نه و په هغه ورځ باندې میچ نه کول خو زه هغه ته سلوټ پېښ کوم هغه ته سلام پېښ کوم چې هغه خلکو کم مهنت وکړو او په کومه طریقه باندې هغه مونږ سره مرسته وکړو. زما هغه خلک چې دینو د خراج تحسین لایق دي. بالکل داغې نه بغیر چې دی ګراوند یقینا چې پیچ جوړول کرکټ ایونت ډیر ګران کار. عمران خو راته ووایې چې یاره دلته کې تا ټورنمنټ ټول ډېره نږدې نه وکته ټیلنټ په هکله آیا یونیورسټیانو کې ټیلنټ شته که نه موږ دا وایو چې یاره یونیورسټیانو کې هغه ټیلنټ نشته ستا نږدې نه وکتل راته ووایې چې بالینګ پکې ښه ملو شو سپن پکې ښه ملو شو بیټسمین میډل اډر چې دی موږ ته اوپنران ښه کم دي. علي بھائی څنګه چې تاسو ویلې ټیلنټ حواله سره نو منګه چې اسلامیہ کالج ټیم پېښور یونیورسيټي اګریکلچر عبدالولي خان یونیورسيټي ګومل یونیورسيټي همغه همیشه لري چې هغه ټیم مخکې راځي. خو زه تاسو ته وایم دلته چې د موږ زیات تر وکتل د کوچز او بیا د کیپټن رولز ډیر ښه دي. څومره ټیمز کې چې ما کیپټن زو کتل هغه ډیر ښه ډیسیژنز اخیستي دي. کم ټیم چې وګوري هغه وکټ کتلې دغه نه پس هغه فیصله کړي چې د وخت کې ماته په رائټ سپاټس باندې ماته سپینز بولر ته هیلپ ملاويږي نو ولې نه سپینر تاسو په دې اوس میچ کې هم وګوري خباب چې د رالو بالینګ او د دې میچ ټول نقشه په 5 اوور کې 50 رن بیا پستا په 9 اوور کې 62 رن نو دا ټول د خلکو د ټورنمنت کې وکتل د کیپټن شو کوچز شو اي ته پته ولګي چې یار زما کم پلیئر به کم ځکه دغه کوي بل تاسو یې پلیئران نو دی ایونت کې کزه تاسو ته ملي به پلیئران نو په هر ټیم کې 4 سے 5 پلیئران ز تاسو ته هم چاغه په سرکل کې تاویږي د کې پی کې په ټیم کې کاغه د کې پی کې په ټیم کې وی هغه په ډیسټریکټ ټیم کې لوبه کوي. خو زه تاسو ته زیات تر پلیئران مونږ کته چې چا د خیبر پختونخوا نمائندګي کړي احمد فاز بالر چې کم ورلد کپ کړي دي هر ما وکړه د ثوابای ټیم نه لوبه کوله دا غي ټیم ته شکست شو. خو د ثوابای په ټیم کې شپږ و پلیئران کم چې کرن د کې پی په ټیم انډر 19 دغه کې لوبه کوي څنګه چې په دې میچ کې درې سلور پلیئران د کې پی ټیم کې لوبه کوي نو دا یو ډیر غټ اپورچونټی واغې د پاره او دا د پلیئرز ته زم چې د دې نه خب مزه واغسته واغې چې دا یو ډیر ښه سټپ دی. علي به هغه ته ډیر انجوای کړ د ایونت لکه ویل شي ډایرکټریټ زنده‌باد. بالکل ډایرکټریټ زنده‌باد ایچ اس سی زنده‌باد مرو علي به زنده‌باد ټول سونه مینجمنت ټول زنده‌باد جی ډیر شکریہ. بالکل ګران کو گزارا سره عمران اور ہائر ایجوکیشن امبریلا لاین د داسې ټورنمنټونو هر کال کیږي. خو دې ځل خیبر پختونخوا چې دینو هغه په لومبي ځل باندې هغه یونیورسيټیانو له هم کور کلاس څوک چې با د فائنل د ایونت حصہ بنشو جوړېږي ځکه چې د کې زون زی او په زون کې چې دینو بیا به ته زون غټینو برابر راځي فائنل راوند ته خو دې پکې زون کې نه خودل دی هر چاله هغه مکور کړه ګران کوونکو تاسو چرته مزه منګ سره اوسه پلیئر سره به خبرې کو کوچ سره به خبرې ډایرکټریټ چارواکو سره به خبرې کو منګ سره اوسه ګران کوونکو نن چې کوم فائنل میچ ته د ګومل یونیورسيټي کوشش وکړو چې د ولی خان یونیورسيټي ډایرکټر سپورټس ډاکټر فاروق صاحب سره خبرې توري کو او موږ سره د ګومل یونیورسيټي ډایرکټر سپورټ نجم الدین صاحب را سره ولاړ دی چې هغه په سپورټس کې یو عمر تیر ک یو ټایم ورکړل نه هغه د ایکسپیرینس ته په کم نظر ګوري. سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا حال ہے؟ علی بھائی ٹھیک ٹھاک آپ ٹھیک ہیں سر؟ بالکل سر ایونٹ کے بارے میں ڈائریکٹریٹ آف سپورٹس نے پہلی دفعہ ایچ ای سی رولز کے تحت خیبر پختونخوا فرسٹ انٹرورسٹی ٹورنامنٹ آرگنائز کیا ہے. آپ فائنل کھیل رہے کیا محسوس کر رہے اور کیا کہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. علی بھائی سب سے پہلے تو میں ڈائریکٹر جنرل آف اسپورٹس اور اس کے ساتھ جمشید صاحب کی فل ٹیم کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے اتنا بڑا ایونٹ انٹر یونیورسٹی کے آل کے پی کے کرایا اور یہ بہت بڑا ایونٹ ہے
اور اتنا بڑا ایونٹ کرانا ایک بہت بڑی ہمت کا کام ہے، اور یہ انشاءاللہ آج اختتام پذیر ہے۔ یہ کرکٹ کا فائنل بھی ہے گوما یونیورسٹی اور مردان یونیورسٹی کا۔ دیکھو اللہ پاک کس کے سر یہ چیمپئنز جاتا ہے۔ تو میں اس ایونٹ میں یہ کہوں گا کہ یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے KPK کی، کہ پہلی مرتبہ انٹر یونیورسٹی KPK ٹورنامنٹ، یہ فیمیل کے 3 ایونٹ تھے اور میل کے 3 ایونٹ تھے، تو یہ بخوبی سر انجام اور اب یہ اختتام پذیر ہونے والے ہیں، اور یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے KPK گورنمنٹ کی اور DG کو ڈائریکٹر جنرل اسپورٹس کی۔ سر اسی طرح کے ایونٹ ہونے چاہیے، یا بس یہ ہو گیا کہ اتنے پرابلمز کریٹ ہو گئے، ہم لوگوں نے اس میں زیادہ چیزیں سامنے آ رہی، تو اسی طرح کے ایونٹس ہونے چاہیے؟ بالکل، اور میں امید کروں گا کہ یہ ڈائریکٹر جنرل آف اسپورٹس اور KP گورنمنٹ یہ ہر سال یہ ایونٹ کرائے۔ یہ HEC سے بھی مجھے تو لگا ہے اچھے ایونٹ ہوا ہے، کہ اس قسم کا ایونٹ میں نے نہیں دیکھا کہ HEC نے بھی کرایا ہو، اتنا بڑا ایونٹ، اور ایک ہی مطلب ہے پشاور اور مردان میں۔ HEC کراتی ہے مختلف مطلب شہروں میں، بگ سٹیز میں آل پاکستان ہوتے ہیں، بہرحال یہ پہلی مرتبہ ایک 2 شہروں میں اچھا ایونٹ ہوا ہے۔ سر یہ پروپوزل کس نے دیا ہے، یہ پروپوزل کس سے آگے لے کے آیا ہے، اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے؟ بالکل، اس وقت میں اس فورم پہ سیکرٹری HED کا اور DG اسپورٹس کا بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے یہ ایونٹ کرائے سر۔ بڑی مہربانی، تھینک یو سر، تھینک یو۔ بالکل گال کو تلکو دورہ سرا گومل یونیورسٹی ڈائریکٹر سپورٹس اور کوشش کوچے ڈاکٹر فاروق صاحب ہم منگا جوائن کی کوشش کوچے سرلا ہوم راشو ڈاکٹر فاروق صاحب دئیس تعارف محتاج نہ دے، اور ولی خان یونیورسٹی سپورٹس چدے نن کو تاسو گورے دا غیم فائنل دے دا فٹ بال فائنل دے اورال چدے دنن میچ نا مخ کے زدا کویما چیر دیتا با جنرل ٹرافی دے ٹورنامنٹ چدے دا ولی خان یونیورسٹی پا نصیب باندے چدے آغا راغلے دا۔ سر السلام علیکم۔ السلام علیکم جی۔ سر اوورال ایونٹ رہتا کم نظر گورے دے ڈائریکٹر سپورٹس ولی خان یونیورسٹی دا سدی جی زما 24 کاله د نوکریو تجربه ده، د 20 کاله کې دونه ښکلی ایونټ چېرته نه دی شوی چې هغې کې KP ګورنمنټ DG سپورټس چې کوم دی د هغوی ټیم زما په د دې ژوند د دې دورانیه کې دونه ښکلی ایونټ چېرته نه دی شوی، بس دا به زه اسانو الفاظو کې تا ته ووایم انشاءالله۔ سر داسې ایونټونه پکار دي چې بار بار وشي، سر آیا کم ځای کې مونږه ګوره چې تاسو چې مونږه کم ځای کې مونږ له امپروومنټ پکار دی؟ داسې دی جی، ایونټ ارګنایزیشن چې کله 3000 خلک وي، کله دونه غټ ایونټ کیږي، کله فرست ټایم کیږي، دی کې خامخا کمزوریانې کوتاهیانې وړې وړې ایشوز راځي، دا پیشنس مظاهره نه ده، که دغه مونږ زده که نو زمونږ ډېر شی مسلې او شیزونه به حل شي، د هر څه چې دا کمې وړې وړې مسلې پکې راغې، کم ایشوز راغل، د هغې سلوشنز د ټولو ورسره د هغې سلوشنز هم راوتل، نو ایونټ په بره تلو کې څه کمې نشته جي، هغه مسلې وخت وخت سره حل شوي دي۔ سر اسې تاسو څه وایي چې مونږ څومره ډایرکټر سپورټس دي، آیا دې ته د مینجمنټ سکل خولو دپاره څه داسې کورسز پکار دي؟ مونږ داسې په نیوټریشن باندې خبرې عام کول پکار دي، مونږ په سپورټس انجری باندې خبرې عام کول پکار دي؟ او داسې دی جی، کم چې دلته څونه ډایرکټر سپورټس دي چې چا ایکچولی سپورټس ساینسز کې یا فزیکل ایجوکیشن کې یا سپورټس ایجوکیشن کې خپله ماسټر ډیګري کړی یا BS کړی دی یا وړاندې سبق ویلی دی، هغوی خو د سپورټس مینجمنټ د هغوی د کورس حصه ده، خو هغه خلک چې کمې نوي یونیورسټۍ دي، کم کې د سپورټس سره ریلیټډ خلک نشته، نو هغوی په دې سکلز کې معمولي کمې زه کوي، او د هغې د وجې نه تاسو ته چې دا لږ ډېرې مسلې ښکارېدي، د هغې د وجې نه د سیسټم سره د هغوی فیملیریټي کمه وي، او فرست ټایم چې کم دی نو هغوی راغلي دي، او فرست ټایم هغوی داسې پارټیسپیشن وکړو، فرست ټایم د هغوی یونیورسټیانې راغلي دلته، نو د هغې د وجې نه دا لږې لږې مسلې پکې راتلي، ادروایز چې کوم د دې خپل د فیلډ خلک دی نو هغوی په دې مینجمنټ حساب کتاب باندې ښه ټیک ټاک پوهېږي. یو خبره بله ده، تر کومې تاسو وایي چې یاره دې خلکو ته په نیوټریشن کې زده کړه پکار ده، یا د هغې نالج ورسره پکار ده، یا په هغې پوهه پکار ده، یا بایو میکینکس کې په هغې پوهه پکار ده، یا چې کوم دی نو په نور دغه حساب چې کوم د هغې سب ایریاز دي، سپورټ سایکالوجي ده وغیره وغیره هغې کې پکار دي، نو هغې دپاره پکار دا دی چې په وړې پیمانه باندې یا
په غټه پیمانه باندې کورسز ارینج شي ځکه چې سپیشلیټي به بیا ته جوړې څه خلک به سایکالوجي سایډ ته ځي څه خلک به چې کوم دی بایومیکانیک سایډ ته راځي څه خلک به نیوټریشن د هغوی سپیشلیټي به دی ځکه هر یو کس نن سبا پخوانی وخت نه دی چې ته به 15 میګان کې نو ستا د هاریزنټل نالج به اوس ورټیکل پکار دی او پیرامید کې پکار دی ته چې ښکته نه شروع شي نو ته اخره کې یو سپیشلایزیشن ته راځي نو هغه سپیشلایزیشن دپاره دا ضروري ده چې مونږ په دې سپیشلایزیشن دپاره هغې دپاره څه پارټیکولر سپیشل کورسز ارینج کړو سپیشل کورسز وکړو نو ستاسو چونکې د انټرویو روانه ده نو د دې کې به زه دا یو ریکویسټ پروینشل ګورنمنټ ته وکړم چې هغوی دې کې سوالي او یونیورسټۍ دې کې ځان سره انوالو کړي مونږ سره ایکسپرټ شته مونږ ټولو یونیورسټو سره په نیوټریشن کې م ایکسپرټس دي په بایومیکانکس کې م ایکسپرټ شته په فزیوتھراپي سایډ ته م ایکسپرټ شته او د دې ایکسپرټي نه د فایده والی او هغوی د یونیورسټو ته دا کورسز په حواله کړي او هغې کې د یو طریقې کار جوړ کړي چې زمونږ کم راتلونکي کوچز دي نو چې هغه په دې د دې شیزونو نالج باندې پوه شي ځکه بیسیک کار دا د کوچي ډایرکټر سپورټس خو یو مینجمنټ منیجر دی او هغه به مینیج کوي خو کوچ کم دی هغه پلیئر سره ټچي کوچ ته دا پته لګي چې یاره زما دا پلیئر دی دا دونه ټریننګ کوي دا ایونټ دی د پس نیوټریشن کوي د دې دا کرکټ روان دی کرکټ کې زما بالر دی دا هغه د لاس دی ترازی بایومیکانیکل اسپیکټس باغه ځان ته زده کوي چې یاره زه په دې پوهیږم خو بیا زموږ دلته لیبز نشته بایومیکانیک لیب په تاسو په پاکستان کې یو ځای دی او یو جوړیږي لګیا دی نو دغه ټولو شیزونو باندې یونیورسيټي کې څه وخت کې جوړېده هغه دا چلو شو جی هغه چې سی یو پروجیکټ او هغه پروجیکټ لاړو ان ای ډي یونیورسيټي ته هلته بایومیکانکس لیب جوړیږي او ډېر ښکلی لیب دی انشاءالله به د پاکستان د خلکو په کاریږي وخت سره ډاکټر صاحب بل زما ډېر وخت نه زه دا کوېسچن کوم آی چې سی چیرمین نم بنوري صاحب نم کړو تاسو نم آیا پاکستان کې سپورټس یونیورسيټي په کار ده پکار خو بالکل ده خو زه تاسو ته یو خبره کوم سپورټس یونیورسيټي چې کومې یونیورسيټیانې دي دا په دنیا کې په تاسو به سپورټس یونیورسيټیانې وګورئ او جرنل یونیورسيټیانو کې به سپورټس ډپارټمنټس هم وګورئ سپورټس فیکلټیز به هم پکې وګورئ سپورټس سکولز به هم پکې وګورئ سپورټس کالجز به هم پکې وګورئ نو په دنیا کې چې چېرته هم دي نو سپورټس یونیورسيټیان هم دي او بیا ځکه چې یو سپورټس یونیورسيټي ستا ضرورتونه نه پوره کوي زموږ ملک خو زموږ دلته تاسو ته خپل اکانومي اندازه ده چې مونږ ډېر غربت والا خلک یو غریب ملک دی هغې سره دونه ریسورسز نشته نو زه به دې سره تاسو سره پوره مرسته کوم چې لکه یو سپورټس یونیورسيټي په کار ده چې خامخا وي خو هغې نه علاوه چې په پاکستان کې په څلور د ټولو صوبو کې چې کومې یونیورسيټیانې دي او هغې کې چېرته سپورټس ډپارټمنټس دي ډایرکټریټس کتونکو نن را سره هغه شخصیت ولاړ دی چې دا ایونټ چې د شپه او ورځ د انټر ورسټي ټورنامنټ ډایرکټر اپریشن چې جمشید بلوچ صاحب کوم چې ټوله شپه ورځ د خلکو پرابلم سالو کولو په خندا خوشحالۍ باندې الله پاک موږ له یو ګفټ راکړی دی خیبر پختونخوا ډایریکټریټ آف سپورٹس دنیا لا جمشید بلوچ صاحب دن سو السلام علیکم وعلیکم السلام علیکم سر کیا کہیں گے اس موقع پہ سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ ادا کروں گا نہ صرف میڈیا کے حوالے سے بلکہ اس ایونٹ کو آرگنائز کرنے میں جو آپ کی خدمات ہیں وہ کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے اسلامیہ کالج یونیورسٹی کی جو سروسز ہیں اس ایونٹ کو کامیاب بنانے کے لیے اور کل آپ والی بال کا ایونٹ بھی جیتے ہیں تو مہربانی سر دیٹس گریٹ تو اس کے لیے بھی آپ کو بہت بہت مبارکباد بڑی مہربانی سر کیونکہ زبردست ایونٹ چل رہا ہے آخری آج فائنل ہے فائنل ٹچ سر ایونٹ آرگنائز کرنا ایک مشکل کام ہے پھر انٹر یونیورسٹی جو ڈائریکٹر سپورٹس اور پھر اس یونیورسٹی کو بھی اس میں کھیلنے کا موقع ملا جو پہلی دفعہ انٹر یونیورسٹی ٹورنامنٹ کھیل رہے ہیں کتنی خوشی ہو رہی ہے ان بچوں کو جو میں بار بار یہی دہرا رہا ہوں کہ ان بچے جو لیب میں ہیں جو کلاسز میں پڑھائی میں ہیں اور انہوں نے آپ لوگوں نے ان کو گراؤنڈز میں لے کے آئے اور وہ ایکشن اور ریئیکشن میں نظر آ رہے ہیں غصہ بھی کر رہے ہیں ناراضگی بھی ظاہر کر رہے ہیں تو یہ چیزیں کس طرح محسوس کر رہے ہیں کس طرح انجوائے کر رہے ہیں علی بھائی سب سے پہلے تو میں آپ کو بتاؤں کہ جہاں بھی ہسٹری کریٹ ہوتی ہے تو وہاں ڈیفینیٹلی پرابلمز آتی ہیں وہاں پر قربانیاں بھی دینی پڑتی ہیں آج صبح آپ نے مجھے آف دا اسکرین بتایا کہ میں نے غصہ بھی بہت زیادہ اس ایونٹ میں کیا ہے تو میں آپ کو ایک سچی بات دل کی بتانا چاہوں گا تقریباً 23 سال ہو گئے ہیں اس فیلڈ میں آئے ہوئے اسپورٹس ڈپارٹمنٹ میں سرو کرتے ہوئے 18 سے 19 سال ہو گئے ہیں یہاں پر ڈیفرنٹ ایونٹس میں نے کرائے ٹرانسجینڈر کے بھی کرائے اسٹریٹ چلڈرن کے بھی کرائے معذوروں کے بھی کرائے ہر طبقہ فکر کے کرائے بچے بوڑھے خواتین ٹو بی ویری آنیسٹ یہ انٹر یونیورسٹی کا جو ایکسپیرینس تھا اٹ واز دا ٹفسٹ ون بہت پرابلمس ہمیں فیس کرنی پڑی ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویو سے بٹ الحمدللہ آپ جیسے دوستوں کا تعاون تھا
ڈی جی صاحب کی گائیڈ لائن تھی، عزیز اللہ جان صاحب جو ہمارے ڈائریکٹر آپریشن ہیں ان کی، بہت سے ڈائریکٹر اسپورٹس صاحبان نے بہت زیادہ ہیلپ کی اس ایونٹ کو آرگنائز کرنے میں ہمارے ساتھ. ایٹ دا سیم ٹائم آپ کو پتہ ہے کہ کسی بھی ایونٹ کا رنگ کھلاڑیوں سے ہوتا ہے، تو کھلاڑیوں نے بھرپور طریقے سے اس ایونٹ کو انجوائے بھی کیا، پارٹیسپیٹ بھی کیا. اور خوشائند بات یہ ہے کہ صوبہ خیبر پختونخوا کی جتنی بھی پبلک سیکٹر یونیورسٹیز تھیں، 30 تھیں ٹوٹل، 27 اسپیسیفک جو میل تھیں، میل اور فیمیل میں اس میں بچیوں نے پارٹیسپیٹ کیا. تو 27 یونیورسٹیز والی بال کے، کرکٹ میل کے اور فٹ بال کے ایونٹس میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. تو اٹ واز اے ہیوج ایونٹ بیسیکلی. سر آخر میں جو تھکاوٹ ہے وہ ختم ہوتی جا رہی ہے؟ دیکھیں، جب انسان کامیابی کے قریب ہوتا ہے تو وہ راستے کی جتنی بھی مشکلات ہوتی ہیں، تکلیف ہوتی ہیں، ان کو بھول جاتا ہے. میں نے آپ کو پہلے ہی ذکر کیا، نو ڈاؤٹ یہ ایک چیلنجنگ ایونٹ تھا آرگنائزیشنل پوائنٹ آف ویو سے، کیونکہ اس سے پہلے جتنی بھی یونیورسٹیز تھیں، جتنے بھی ڈائریکٹر اسپورٹس صاحبان تھے، ان کو ایسا ایکسپوجر نہیں ملا تھا. اس سے پہلے نو ڈاؤٹ ایچ ای سی کے جتنے بھی ایونٹس ہوتے تھے وہ چونکہ آپ کو پتہ ہے زونل اس میں ہوتے ہیں، تو زون میں کہیں پر 10 ٹیمز ہوتی ہیں، کہیں پر 6 ہوتی ہیں، کہیں پر 12 ہوتی ہیں. ایٹ لیسٹ کے پی کی جو 30 یونیورسٹیز فرسٹ ٹائم کمپیٹ ہوئے ہیں ان ایونٹ میں، میرے خیال میں اس سے پہلے یہ 30 ڈائریکٹر اسپورٹس صاحبان کبھی آپس میں ملے ہی نہیں ہیں. بلکہ میں خود نوٹ کر رہا تھا، میں یہ سمجھ رہا تھا کہ ان کی جو کمیونٹی ہے ایک دوسرے کو بہت اچھی طرح جانتی ہوں گے، بہت اچھے دوست ہوں گے. بٹ ہم حیران ہوتے تھے کہ ایک چترال کا جو ڈائریکٹر اسپورٹس ہوتا تھا وہ گمل والے کو پہچانتا ہی نہیں تھا، یا بنیر والا ہوتا تھا تو انہیں یہ نہیں پتا ہوتا تھا کہ اسلامیہ کالج یونیورسٹی کے ڈائریکٹر اسپورٹس کون ہے. آپ تو خیر میڈیا کے حوالے سے بہت مشہور ہیں، ایسی آپ کی مثال دی ہے. تو ان کے درمیان جو کمیونیکیشن گیپ تھا وہ بھی ختم ہو گیا. یہاں پر یہ ریکویسٹ بھی کروں گا، چونکہ آپ ڈائریکٹر اسپورٹس صاحبان کی بھی نمائندگی کرتے ہیں، ایٹ دا سیم ٹائم آپ میڈیا کے بھی یہاں پر حوالے سے بات کرنا چاہوں گا کہ ان لوگوں کو اکٹھا کرنے کی ضرورت ہے. یہاں پر پہلے دن سے ایک چیز ہمارے ایونٹ میں جاری رہی کہ ایچ ای سی رولز، ایچ ای سی رولز، ایچ ای سی رولز. نو ڈاؤٹ یہ جو ایونٹ تھا یہ ایچ ای سی رولز کے تحت ہی کھیلا گیا، بٹ اس پر عمل درآمد کرانا یا کرنا وہ ہمارے ڈائریکٹر اسپورٹس صاحبان کی ذمہ داری تھی، جس میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ بہت سی ہمارے اندر ڈیفیشنسیز تھی. آرگنائزیشنل پوائنٹ آف ویو سے جتنے بھی فیسلٹیز پرووائڈ کیے گئے ہیں ڈائریکٹریٹ جنرل آف اسپورٹس خیبر پختونخوا کی طرف سے، آپ نے دیکھا، آپ نے گائے بگائے ڈیفرنٹ وینیوز کا وزٹ بھی کیا، چاہے وہ میل وینیوز تھے، فیمیل وینیوز تھے، کرکٹ، ہاکی، فٹ بال، بیڈمنٹن. بچوں کو ہم یہ تو نہیں کہیں گے کہ انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ تھے، بٹ جو کے پی کی بیسٹ اویلیبل اسپورٹس فیسلٹیز تھے وہ ان بچوں کو پرووائڈ کیے گئے. آپ ان کو کٹس کو دیکھیں، آپ ان کی اکاموڈیشن، دین اگین میں کہوں گا کہ وہ کوئی 3 اسٹار 2 اسٹار نہیں تھی، بٹ پشاور میں جتنے بھی اویلیبل اچھے ہوٹل سے وہ ان بچوں کے لیے ہم نے ہائر کیے. ان بچوں کو فرسٹ ٹائم لوکل ٹرانسپورٹیشن بھی وینیوز سے جہاں پر ان کا ہوٹل ہوتا تھا وہاں تک بھی پک اینڈ ڈراپ، میچز کے دوران بھی پک اینڈ ڈراپ دیا گیا. اور سب سے بڑھ کر یہ کہ ان بچوں کو ٹریولنگ الاؤنس بھی ڈائریکٹریٹ جنرل آف اسپورٹس خیبر پختونخوا نے دیا، ڈیلی الاؤنس بھی ان کو دیا. تو ہم نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی. صوبہ خیبر پختونخوا محکمہ کھیل، چیف منسٹر خیبر پختونخوا محمود خان صاحب کی سربراہی میں، منسٹر اسپورٹس عاطف خان صاحب کی، سیکرٹری اسپورٹس طاہر اورکزئی صاحب، ڈی جی اسپورٹس خالد خان صاحب، میڈم رشیدہ، سر عزیز اللہ، ان کی ٹیم نے نو ڈاؤٹ شب و روز کام کیا اور ایک ناممکن کو ممکن کر کے بتایا. لیکن میں ایک مرتبہ پھر یہ کہوں گا کہ یہ تمام یونیورسٹیز کے بغیر، تمام ڈائریکٹر اسپورٹس صاحبان کے بغیر، ڈپارٹمنٹ آف ہائر ایجوکیشن کے بغیر، میڈیا کے بغیر، تمام جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، سب سے بڑھ کر یہ جو یہاں پر یوتھ آئی ہوئی ہے پورے صوبہ خیبر پختونخوا سے، ان کے بغیر یہ پاسبل نہیں تھا. اور انشاءاللہ اس ایونٹ میں ہم نے بہت زیادہ لرن کیا ہے. نیکسٹ ٹائم جب ہم آئیں گے تو ان ڈیفیشنسیز کو اگر کچھ ہوئی بھی ہیں تو ان کو دور کرنے کی کوشش کریں گے. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دن میں جس طرح اس حکومت کا بھی ایک وہ تھا کہ بدل رہا ہے خیبر پختونخوا، تو آپ اسپورٹس ڈپارٹمنٹ کو بھی ایک بدلے ہوئے روپ میں دیکھیں گے.
بالکل ګران کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده انټر ورسټي ټورنمنټ والیبال وینر چې دی نو هغه عبدالولي خان یونیورسټي مردان او ارزار یونیورسټي له چې دی په 1-0 باندې زبردست مقابله نه پس شکست ورکړه او رال ټرافي چې ده نو هغه ولی خان یونیورسټي وګټله. کومه نن وګورو چې په دې کې شپږ ټیمونه حصه اخیستې وه کے پي انټر ورسټي ټورنمنټ او په هغې کې چې دی مختلف کالجونو چې یونیورسټیانو چې دي هغې فاینل یې وګټلی. سامه کالج والیبال الکانو ګټلی دی، ولی خان یونیورسټي چې دی هغې د فوټبال وګټه، ګومل یونیورسټي چې دی نو هغې د کرکټ وګټه، فیمیل کرکټ چې دی هغه شهید بنظیر ومن یونیورسټي وګټه. یو زبردست مقابله د ډایرکټریټ اف سپورټس لاړه. امید دی چې ستاسو په پروګرام خوښ شوي. ما له راکړه اجازه چې هر چېرته یې روغ جوړ خوشحاله ښاد آباد او بریالي اوسئ.